دا زړګی مې د ګلو مانو نه ډک دی چې د چا نه یې لرم نو هغه ورک دی او درې کسان دي چې ډېر زیات راباندې ګران دي یو منیر دی بل سیراج دی بل نیازک دی لږ راته وخاند قصه به له خفګانه وځي ستا به ثواب وشي مرغۍ به له زندانه وځي لږ راته وخاند قصه به له خفګانه وځي ستا به ثواب وشي مرغۍ به له زندانه وځي او هدیرې ډکې شوې له مړو سیلابونه راغلل هدیرې ډکې شوې له مړو سیلابونه راغلل اخبار نور مه راوړه سړی پې د خندا نه وځي او عجیبه نه ده ستا دشمن ته په ډولۍ کې کینم عجیبه نه ده ستا دشمن ته په ډولۍ کې کینم گنا به تک وي او زور به یې زما نه وځي عجیبه نه ده ستا دشمن ته په ډولۍ کې کینم گنا به تک وي او زور به یې زما نه وځي او داسې بې وخته د غربت چپو وهلی یم داسې بې وخته د غربت چپو وهلی یم لکه سړی په توره شپه کې له کاروانه وځي او مالک په خپلو وسایلو هېڅ اختیار نه لري مالک په خپلو وسایلو هېڅ اختیار نه لري مالک ولاړ دی او سودا یې له دوکانه وځي ګوهر څه نظر لري د خپل ژوندون مطابق ګوهر څه نظر لري د خپل ژوندون مطابق د کویلی کان دی او بس سړکی مې دملانه وځي مننه ژوند د پښتنو سره ګران شوی دی ذکر د تسبو سره ګران شوی دی پریک د میخانه پلته ووهه وخت نور د نشو سره ګران شوی دی ټوله شپه د خان د کوڅې ور ساتم خوب د شوګیرو سره ګران شوی دی او ډېرې بیماریانې عامې شوي دي هر مرض ګولو سره ګران شوی دی او مینه می کوله خو ناکامه شوم جنگ وس د هغو سره ګران شوی دی او وچ لرګي لا ټول که چې لمبې وکړي دا اور د بوکو سره ګران شوی دی او زه شادان بیا ډیر ساعت خاموش یم ناز دي د نخرو سره ګران شوی دی ډیره مننه غزل وی مستان می ورسته د پرې خو د محبت ته هر چا زړه ماندې نه منم جانانه حکومت ته هر چا کلک مسلمان یم سجده می صرف الله ته کوم الله دی نکړي چې زه وکړم عبادت ته هر چا او دا خو یو ته وی چې تا وویل نو پاتې شوما ګنې نو نه منم زه ګوره مینت ته هر چا او چې رښتونه محبت وي او لتا یې غواړي ربه پوره کړه کنه ته دغه حجت د هر چا او ربه چې څومره پښتانه دي سرلوړي غواړم په ټول جهان کې خالقه کړه اوچت د هر چا او مقصد چې داود پر هره د ګناه نه به ځان څنګه ساتې ګنې نو داسې خو ازده د امامت د هر چا خپل حسن پسې جاړي خپل سینګار پسې جړېږي یوه جنۍ د تیر عمر یادګار پسې جړېږي ډالۍ ډالۍ مې اوښکې ورله یوړې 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 ډالۍ ډالۍ مې اوښکې ورله یوړې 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 دستور د پښتنو د یار په یار پسې جړېږي لکه منصور چې وي په وجد کې راغلی لکه منصور چې وي په وجد کې راغلی یو څوک لیونی شوی دی په دار پسې جړېږي او بېلوزه یاره وایه که نه چېرته ترېنه لاړې بېلوزه یاره وایه که نه چېرته ترېنه لاړې او تاریخ دی همیشه د مخ دیدار پسې جړېږي مهرباني.